شیخ سادی د یو نواب میلمه شوی و، نواب والا روټه یې وکړه، ډېره لویه روټه، نوابانو روټه خو خدای دې در باندې وخوري ډېره اعلی. چې روټه یې وخوړه، نواب صاحب ورته وایي چې شیخ سادی څه مزه یې وه، نو دی ورته وایي چې های نانی شیراز زما د کلي روټه یې چې ده که نه د هغې ډېر لویه خوند. سبا نواب ورته بیا روټه یې وکړه، چې بیا یې وخوړه ویل صاحب نن یې څه خوندو، نو دی بیا وایي های نانی شیراز. نواب وایي چې دا دی په شیراز کې څه خوري، نو په درېیمه ورځ چې په نواب کې څومره زورو نو آیا تمام کړو چې خا روټه یې وخوړی شو، وایي صاحب نن خو بیې څه خوندو، دی بیا وایي های نانی شیراز. نواب دې غرکشه چې دا دی په شیراز کې څه خوري، زما بنیاد و تو چرته مرزان او چرگان او ایلی او سیو دا ټول میرا ټول کو دے وی های نانی. زا چه زا کل شیراز ترالم دا تا کور او کلی بگورم چی دا دیل تا سخوی سا زمانا پس نواب راغ شیراز تا تا پوسی او کچی دل تا شیخ سادی کم بنگلا دا خلقور تل سیب دا گو خو بنگلی مگلی نیشتا آغا پتی کی او جنگر آغندی دا دی کی او سیگی جنگر آکی ورا دروازه کې ودرېده د وښو جونګړه ده، دروازه کې آواز وکړو چې سادیا شیرازیا نامت بسا ورته وی نواب صاحب تا څه ووی، پلار مې کور کې نشته، هغه الفاظ بیا ووایه چې زه جواب درکړم. هغه وړه لورې ورته ورته وی با ووی چې سادیا شیرازیا نامت بسا نامه یې بسته چې سړی اورېدې کور یې د لیدو نه دی. ماشومه ورته څه وایي، وایي پلار مې نشته، خو د دې خبرې جواب واوره نواب صاحب، قافله رفتن د ما هم رویم، قافله رفتن ما هم رویم، از برای چند روزی خانه بس. ورته و نواب صاحبا دنیا ټوله لاړه او مونږ هم ورپسې روان یو، د یو څو ورځو اوسېدو دپاره دغه جونګړه بس ده. نواب په جڑا شو ورته وایي بچیا ته لږ بیا ووایا، ورته وی قافله رفتل د ما هم رویم، از برای چند روزی خانه بس. نواب صاحب دنیا ټوله لاړه او مونږ هم ورپسې روان یو، د یو څو ورځو اوسېدو دپاره دغه جونګړه بس ده. نواب ورته وایي ما ته د یو لوی را یاد را تازه کړ، ابراهیم ابن ادهم ډېر لوی بادشاه وو، نیمه شپه دا په پالنګ کې په خپل محل کې پروت دی. یو سړی پاس ګرځي په کوټه، ابراهیم ابن ادهم آواز کې سوکې وی صاحب غویانو والا یې ما غویا رانه ورک. ورته د خدای بنده تا د بادشاه محل دی، دلته سړی نشي رانه وتی، غویا کوم ځای راغو بیا غویا پاس په کوټه کې. ورته ښه دا د بادشاه محل ته سړی نشي راتلی، وی نه وی غویان هم نشي راتلی، وی نه نو وی که دې محل ته غویا نشي راتلی او سړی نشي راتلی
کنه جی دومره لوی پابندی ده او ما ته وای چې دلته غویان لټه نو تم پروت په پالنګ کې آواز کوي چې زه خدای لټوم نو خدای په پالنګونو کې چاته نه ملای. بادشاہ وی خا ټوله شپه ویخه تیره سحر دربار ته راغې ناسته پریشان دے دماغ امغا سڑے چھ دش پہ دا غویانو والا پا شکل کرا گلے سار دا اوخانو والا پا شکل کرا اوتر اوتر گرد سینتری تے تپوس کئی چھ سگوری وی جی اوخ را ناورک تے خدا بندت بادشاہ ناستے وزیران دی دربار لگے دلے دا دلتا اوخان لٹے اوزا ابراہیم ابن ادم دنن اوار دے ویل علیہ دنن اے راولی وی نیو دنن اے پیش وی سلطے کاکا وی سیب اوخرا نورا وی کاکا تا سسرے خو ندے چی اوخان پکی رہ سی وی جی ما پی غوار سارس کولے شا دا پا کولاو غو گنا اوری دا زماخ دا لکان لکان اوری دا دا غسرونم چی پریخی دی لیڈی ڈے آنی شرمیدل ہے ملک شو زمون پرتگیستل ہے مخ شو زمون خزے و سڑی ٹول پر شرمون و شرم سڑے چی سار را پاسی وی خدای دا سب بات دیرا سر کڑی دی چی خزا وی ڈیر بخوا سڑے چی پا میک آپ شورو ہو کی خزا غریب ہے لس میلم تلی چی دا میک آپ نخلا دا ملک تباہ دا ملک دا ہلاکت او دا تباہی پا پلیٹ فارم والا پاکستان ٹول عمر دا پیرنگیانو جوکر ملک پاتے شے جوکر تاسو خپل تہذیب نشتا دا انگریزانو سرونه بگوری نو آغا سی سر بجوڑا ہوئی دا انگریزانو جامع بگوری نو آغا سی جامع باغوندی داغی غوندی پتلون باغوندی داغی غوندی بوتشت باغوندی خدای پا قهر اختا قوم ستاسو خپل تحذیب نشتا ستاسو لباس نشتا دا سر و اختا پا تاسو کی فیشن نشتا پیغمبر دری قسم سر پریخه ده وفراو لماو جمع دری قسم غوگونو تر نیمه دا غوگونو تر پیسکو او ترگو گو زلف و الدحا واللیل اذا سجا و الدحا قسم دی زما اے محمد استاپ دی خیست مخبان لی واللیل اذا سجا اوستا پا دی تور زلفو چپو گوی خوری که او تورش پا جوڑ کی یو کلی که دا ویلیو چه زبی علارم دا کلی امام ویلیو دا چر تا تفسیرونو کی نیشت تفسیرونو کی دا نیشت اس ملیانو نمور خو بو یاوڑا چه گوڑی دا اردو تفسیر بولتا دا ملا پا لاس کی چه دا اردو تفسیرو گوڑی دی سٹ نہیں سے اور میگ ولتا ہو ملا دا اردو تفسیر سرسکار کپا عربی نہ پوئے گے تاڑو ملا نے خرو ورتوالی چی پٹو تا پی سرے چلا تاسو پوئی شوئی پا خبر باندے چی ملائی داغو پا ڈیکس باندے با دا عربی تفسیر کرو اردو تفسیر با توالی گورے وضحا واللیل اذا سجا دا ترجمه چه ما اکره دا چا کرده دا علام آلوسی کرده روح المعنی که اگو رای دا دی صورت پا زمن والدحا ومن اللاس ملفسر بوجه النبی واللیل اذا سجا اے بشار النبی صلی اللہ علیہ وسلم زبازی زان
ابراهیم ابن ادم ته وایي زه معافي غواړم څه عرض کولی شم؟ وی چې وایه وی دې دربار کې تا نه مخکې څوک و؟ وی زما پلار. وی هغه نه مخکې څوک و؟ وی زما نیکه و. وی اوس څوک دی؟ وی زه یم. وی تا نه بعد پته نه لګي که زما زوی و خو وبه کې نه بل چا ته به لاړ. وی نو سری څه ته وایي؟ د سری تعریف وکړه. سری وایي دې ته چې زاړه مسافر ته لاړ شي او نوي وله راشي. نکه دی لاړو پلار دی راغی، پلار دی لاړو ته راغلی، ته به هم تې نن سبا کې لاړ شې، بل به وله راشي. دا سری دی، دا دربار نه دی، دا سری دی. بادشاه بند کوي دربار. ولې صاحب بند کړي؟ بس پړه مې تیاره شوه. دربار بند شو چې بادشاه کور ته لاړو، څه ګوري چې د ده په پالنګ کې د ده وینځه پرته ده، نوکره. خیال کوي چې زه بادشاه یم او وینځه څنګه دا جرأت وکړو چې د بادشاه په پالنګ کې سملاست؟ نو لخته راواغسته او یو څو لخته ووهل. وینځه چې راپاڅېده ډېر یې وخندل، بیا یې وژړل. بادشاه د لاس نه ونیوه چې اوخو دې ژړل ځکه چې ما ووهلې، نو دا ودې خندل ولې؟ بادشاه تا خپل کار وکړو، ما خپل کار وکړو، زه خپل کار کوه، زه وینه حل به وی ورته بس تا ووهلم ما وخندل، زما خپله خوښه، زه لار لنډوه. پخوا به غلامانو بادشاه سره آکړ کې خبرې کولی شو. نن مونږ په دې اخبارونو کې به تاسو ګورئ چېرته دا وزیر په دوره تللی کړه او چاله څه ورکوي، نو دا ګیرې والا ورته ولاړي، نو هغه ته ګوري، نو هغه ورته هسې راخله چینګه نیولي ده. هلکه خوله راټوله که، خوله دې د مرګ په ناره بند شه، هغه لا درته کتلي نه دي، که درته یې وکته نو خوله چینګه کړه. څه به وای چالا ورشم چې وجاړم، چالا ورشم چې وجاړم، تینا دین اسلام غواړم. چاته وې ویل زده بادشاہ ته وای ځه کار کوه، وینا بچیا حل بوے. ورتلو بادشاہ د ډېر زمانے نمدار مانو پزڑ کے چدا پالنگ دا ڈبل بیڈ چ بادشاہ پکے سر نگون پروت وی او د بے غمائی خوبو لپکے کئی چ د دی مزہ بچنگ گئی د ډېری مدی نمدار مانو نن مې هغه ارمان ووتو، مزه مې د پالنګ واغست، زړه مې خوشحال شو، ځکه مې وخندل. ویل نو دا ودې ژړل ولې؟ ویل بادشاه ومې ژړل ځکه چې په دې پالنګ کې ما لس منټه تیر کړه، په دې پالنګ کې ما لس منټه تیر کړه، مالا خو دومره سزا ملاو شوه. اے خدایه چې څوک شپه ورځ پکې پراته وي چې هغوی له به څومره سزا ورکوي. الله وینځه ده بادشاه له هغه خبره وکړه چې په زړه کې ورته درد اوبه کوي چېرته اوبه کوي تسبیح خو آسان شعر دی، ږیره پرې خولم آسان کار دی، تندی په سب سره مګل مګل چې تور داغ پې جوړ شي دام آسان کار دی، ګران کار څه دی؟
ګران کار تسپی پلاس کې په جمعات کې کېناستل خو خوند کوي. تسپی پلاس کې په جمعات کې کېناستل خو خوند کوي، لیکن تورا پلاس کے پا میدان کے ادھرے دل ڈیر خوان کری دا ڈیر گران حق ویل او بیا آغا چاہتا حق ویل چی دا زیدی وہی دا دی زید وہنو یغی پکے آغا تا حق ویل دا ڈیر گران پیر جوڑے دل خوڑے رسان کار دے خوڑے کوٹانے کی کینا او خلق بوئی چی دا پیر زی بیگا دش پی اندام اندام پرو او زی بد دی کوٹے نا پیریانم ولت لو رات لو نو دا بیا زمر جاہل قوم آغا بے لکی دی چی دا بے نگوری نا وگو نا پیگ میں خوروان تا سپوئی شوئی